رمضان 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 يا حامدا ومصليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه صدق الله مولانا العظيم ليلة القدر دا زمر دا امت دا خصائص صدا خصوصیت الله فاک دی امت تا ورکڑی دی او پا دیش پا باندی عبادت کول دا رزور میاش دا خیر دی پا بنی اسرائیلو کی دا یو سری زر میاش دی دا ورزی جهات او دا شپی دا تحجد لمنز خوز مر دا امت دا غیوی شپی عبادت داغه سړی در عبادت افضل دی ليلة القدر په دې ورته ویل کیږي دې شپې ته چې دا شپه ځانګړی قدر لري چې په دې شپه د قرآن نزول سوی دی یا قدر د تقدیر معنا ده چې الله سبحانه وتعالی تقدیر د اجالو د ارزاقو کوي د نصف شعبان چې د پنځلسم شپه ده تفسیر مسهری راخستی دی چې په هغه شپه باندې اجمالی نقشه در روان کال ایښودل کیږي خو عملی اجرای د نن شپې څخه کیږي د یعنی د لیلۃ القدر د شپې یا قدر په دې معنا ورته وایي چې دا عظیم شرف لري په دې کې زیات ملایک په دې شپه باندې راشو کیږي او مؤمن مسلمان ته سلام وایي نو لہذا په دې خاطر باندې دې ته قدر ویل کیږي او بل دا دی چې الله سبحانه وتعالی زموږ امت ته چې دغه شپه ورکړې ده په دې کې د امت مسلمه البته عمرونه کم دي خو لیکن د عبادت په تړاو برکت د امت مسلمه په عمرو کې هم د دې شپې په برکت باندې راځي روایتونه مختلف دي چې دا په کومه شپه ده خو دا خبره چې په آخري لسو شپو کې ده دا اتفاقي ده او بعضی روایات کې راځي چې په تاک شپو کې ده او اکثره زیات روایات بیا دا دي چې په یویشتم پنځه ویشتم اووه ویشتم نهه ویشتم یعنی د اووه ویشتم دی بیا روایات څه زیات دي نو لهذا د مؤمن مسلمان دپاره پکار دا ده چې په دې لسو شپو کې عبادت وکړي او خاص کر بیا په دې تاک شپو کې او بل خبره دا ده چې مؤمن مسلمان باید د دغه شپو د پاره ځانګړی تیاری وکړي چې هغه یو خاص دعا ده چې حضرت عائشه رضی الله عنها د نبی علیه السلام څخه پوښتنه کوي چې ليلة القدر په شپه باندې باید مؤمن مسلمان کومه دعا وایي نبی علیه السلام ورته وویل چې اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني اے الله ستا عفو خوښه ده ما ته عفو وکړه ته عفو کوونکی یې او بعضی افواهات د دې اړوند شته خو هغه حقیقت نه لري چې په دې شپه یوه دعا قبلیږي نورې نه یا مثلا نورې دا پخوانۍ کیسې دي هغه اصل و اساس نه لري خو البته بعضې مکاشفات د دې شپې و بعضې اولیاو ته سوي دي یا نور داسې خارق العادات کشفات و اولیاء کرامو ته سوي دي خو دغه اتفاقي خبره ده چې دا شپه د هر مؤمن مسلمان نصیب کیږي حتی علماو لیکلي دي چې هر مؤمن مسلمان په دې شپه باندې عبادت وکړي د دې شپې فضائل او هغه ثوابونه د دغه مؤمن مسلمان نصیب کیږي او دا در مکاشفات پورې مختص نه ده چې خامخا به تا ته مکاشفات کیږي بیا نو تا دا شپه لیدلې ده حتی علماو لیکلي دي چې هغه کم اندازه دا ده چې د ماخستن او د سهار لمونځ په جماعت سره وسي لا به هم هغه مؤمن مسلمان د دغه شپې د ثواب څخه برخمن سي او محروم او بدنصیبه سړی هغه دی چې دغه شپې ته د عبادت په تړاو تیاری نه وکړي
او محروم او بی برخې پاتې سي. نو مؤمن مسلمان ته پکار داده چې د دغه تاک شپې اخیری او خاص کر بیا ویشتم و نویشتم په دې کې ستر عبادت لاسته راوړي، تلاوتونه ذکرونه زیات کړي. الله جل جلاله هر هغه عمل د خیر که تلاوت یې که خیر و خیرات یې، هر د خیر عمل دا ورزر چند کوي. نو لهذا یعنی هر عمل چې درزور میاشت د دې شپې یوې شپې عبادت خیر دی، نو دا که خیر و خیرات وکړي که تلاوت یې او که ذکر یې، نو دا خیر دی. نو مؤمن مسلمان ته پکار داده چې د عبادت سره سره صدقات هم وکړي. او بله مهمه خبره داده چې مؤمن مسلمان به د دې ورځې د پاره هم تیاری کوي، هم یې په شپه عبادت کوي. رد المحتال لیکلي دي امید دا دی چې په ورځ به عبادت کوي. بعضې علائم یې شته چې هغه بعضې علماو ته کشف د دې سوی دي چې یا د لمر شعاوې د ورځې کمزوري یې، او یا داسې چې د ملایکو آواز واوري یا نور څه. خو لیکن مهمه خبره دا ده چې کشفات د انسان دپاره ضروري نه دي چې دی د یو شي کشف وکړي. خو البته دا شپه پر ټوله مؤمنانو مسلمانانو نر او ښځه باندې، پر خان او مسکین، پر حاجی، پر سید، پر پیر فقیر، پر هر مؤمن مسلمان باندې دا شپه راتلونکې ده. او په دا شپه کې عبادت زیات فضیلت لري. نو الله جل جلاله دې پر دې څو خبرو د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.